دوستانو دی ویډیو کې سره د پښتو مشهور اداکارا نازیا حفیظ د ژوند او فن باره کې معلومات شیر کوم. کله چې په 1970 کې د پښتو اولنی فلم یوسف خان شیربانو سوپر هټ شو، نو د پښتو فلمونو درس په ټوله دنیا کې خور شو او ډیر اردو او پنجابی فنکاران هم پښتو فلمونو کې رااله او کامیاب شو. خو د یاسمین خان، مسرت شاهین، سبا شاهین، سنیتا خان، بابرا راج، سوریا خان نه علاوه ډیرې کمې داسې اداکارانې وې کمې چې په پښتو فلم کې کامیابې شوې. ډیرې داسې اداکارانې هم وې چې په څو فلمونو کې کار وکړو او بیا غیبې شوې، او نن د هغوی د ژوند او د فن باره کې چاته هم څه معلومات نشته او د ګمنامې ژوند تیروي. په دغه اداکارانو کې یوه نازیا حفیظ هم وه، ډیره مشهور ډانسر وه. شغلې فلم کې د فردوس جمال هیروین وه. په اصل کا مسل کې د آصف خان سره هیروین وه. ځمکه اسمان کې هم د آصف خان سره هیروین وه. حسینا ایټم بم کې د بیدار بخت سره هیروین وه. په دې فلم کې رول د پولیس انسپکټر و. دغه شان نورو ځینې فلمونو کې هم کار کړی دی. دا د لاهور وه او ژبه یې پنجابی وه، ځکه نو اردو پنجابی فلمونو کې هم کار کړی دی. د اردو فلم اعتبار کې بطور ډانسر راغلی وه. پښتو فلم شہزادگی کې هم یوه مجره وه. نن سبا هم په لاهور کې ده، د یو ګمنام او رکې زندگی سره مخ ده، او چې فلمونه ختم شو نو په څو سټیج ډرامو کې هم کار کړی دی. دوستانو دا و د نازیا حفیظ د ژوند حالات چې تاسو سره شیر شو. که ستاسو دا ویډیوګانې خوښیږي نو د داسې قسم نوي اپډیټس لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.